001 نہ بعد بیا 005 005 نہ بعد بیا 7 8 نہ بعد بیا 3 3 نہ بعد بیا 4 7 نہ بعد بیا 00 نہ بعد بیا 1 1 او 2 آخری 1 او 2 دا چیرے دا بار ملک والا بار اکاؤنٹ نمبر دے پاکستان والا دانا نہیں کہ پاکستان والا زبل ویما دا پاکستان والا نہیں دے دا بار ملک والا نمبر دے یو واری بیا واو رہے یو واری بس ڈائریکٹ ویما واو رہے گی 0 1 0 1 4 0 3 5 9 001 005 7 8 3 3 7 3 3 نہ بعد 4 7 4 7 نہ بعد 00 1 2 صحیح دے دگا نمبر دے 0 1 4 0 3 5 9 001 005 7 8 3 3 4 7 00 1 2 دادا باہر ملک والوں پر دا اکاؤنٹ نمبر دے اس پہ پاکستان والا دیزی نے شروع کی پاکستان والا شدید کرنا دابا دیزی نے شروع کی 001 005 7 8 3 3 4 7 00 1 2 دا پاکستان والا بدغا دینے شروع کی او چی بار ملک والا دی دا با 0 1 4 0 3 5 9 دی دینے با شروع کی او پاکستان والا با دی دینے شروع کی 001 005 7 8 3 3 4 7 00 1 2 دا پاکستان والا پارے اکاؤنٹ نمبر دے بار ملک والا پر دغا دے او برانچ کوڈ دے برانچ کوڈ یہ وارتا نو کتاسو نے تا پوچھو کی برانچ کوڈ نو برانچ کوڈ دے 0 3 5 9 دا دے برانچ کوڈ 0 3 5 9 صحیح شوا یہ واری بیا واری دا بار ملک اکاؤنٹ نمبر دا پاکستان نا دا بار ملک والا دی واری 0 1 4 0 یہ ملک کار رہا ہے کال آگے 0 1 4 0 3 5 9 001 005 7 8 3 3 4 7 00 1 2 دا شو بار ملک والا اکاؤنٹ نمبر او دا دے دا پاکستان 001 005 7 8 3 3 4 7 00 1 2 دا شو دا بار ملک نمبر دا اکاؤنٹ نمبر دی چھ بس وہی چھ منگے انعام در تدر لیگو والی چھ دا ستاسو مینا دا انعام تا منگا لائم نکو نا انعام تا منگا تاستا وہی چھ منگتا انعام رو لی گئے نا زما چھ دا مقابلہ کوم دا زما شوق دی دا سا پختانو نمبر اکول لکوم زم چھ دا پختون یم دا پا دنیا کی پا دی مقابلی پیلوانی کی رخ کارکم چھ پختانش تے صرف دا ویل غارم زدا نا ویما چھ ماتا انعامونا یا سا اگا چھ تاسو را لی گئی ستاسو مننا بل والی چھ تاسو دا دی لائک ما گنے ستاسو مینا دا بس دا غا ستاسو مینا دا تاسو رو لی گولو اکاونٹ نمبر میں تاسو رو لی گلو بار والا اکاؤنٹ نمبر میں رو لی گلو دا پاکستان اکاؤنٹ نمبر میں رو لی گلو دا دے دا پاکستان اکاؤنٹ نمبر 001 005 7 8 3 3 4 7 00 1 2 دا غا نمبر دے اکاؤنٹ دا پاکستان او برانچ کوڈ دے 0 3 5 9 او دا غا زما اکاؤنٹ نمبر ہی دی بس سوک چی بس پخپلا پیسے را لی گی ماتا خلق بار بار ٹیلیفونان را کئی چی یار ستا اکاؤنٹ نمبر را ستا کارڈ نمبر را مونگتا تا انعام در لیگو اگو تا سا ورس کے تقریباً 100 کالا را دی چا چا تا اکاؤنٹ نمبر ورکم چا تا اغور کم دا کارڈ نمبر ورکم بس ٹولو تا میں دا گا یو نمبر رولی گو اکاؤنٹ نمبر پاکستانیان لو الگ دے بار ملک والا الگ دے دا گا اکاؤنٹ نمبر دے چو سوک پیسے را لیگی ماتا و میسج اغا پا نم راشی دا دی اکاؤنٹ کے ستری پلانکی نم نستاسو پیسے تا پکم جمع شو بالکل ماتا میسج راشی اغا پتا و ماتا ولگی تی چا چا جمع کری دیدا دیدا مننا زمارونو دا ویڈیو زما بس یو پا ما من احسانو کئی یو دیرا دیرا مننا یو احسان داو کئی چی دا زما ویڈیو مخ کی خپل گروپونو کی شیر کئی ولی چی زما مقابلی ماشاءاللہ ٹیلیفونوں نے راضی جس ٹپکی زما مقابلی ماشاء اللہ تاسو یو شیر ماؤ کا تو 23,000 یو ویڈیو ماخ پلاؤ کا تلے 43,000 23 نے 43,000 شیئرس پاگے لگی دلیو دمرا شیئرس لگی دلیو ماشاء اللہ 43,000 کدا ویڈیو تاسو شیئر کرا ٹول پختانوں نے شکم ماتا فرم نے کبھی چی اکاؤنٹ نمبر دیرا کنا نمبر دیرا ٹول دا بدا نال شی بس ٹول بدی منے کچھ کمرہ لگی جی بالکل برو لگی ماتا فرم نے کبھی چی اکاؤنٹ نمبر راکا ہوتا مارا داوی چی یو بارے بتاستا پا دی پا
خپل په لایو پروگرام کې وینم دا ویډیو زما ډیره ډیره مننه ټول شیر کړئ یو یو کس پاتې نه شه ډیره ډیره مننه یو مهرباني په ما وکړئ بس دغه مهرباني ستاسو دا ویډیو مخ کې شیر کړئ خپل ګروپونو کې خپل په پیجونو خپل په اکاونټ نو باندې دا مخ کې شیر کړئ اور دا ویڈیو چې څوک پاتې نه شه ټول شیر کړئ بس په تاسو ته تاسو نه بخنه غواړو او تاسو نه اجازه غواړو چې کم ځای یې آخری کے زمان ماما کالو ناراضی جس ٹکی ہو آخری کے زمان ماما ملک سید دل طرف عطا سلام غلام رسول دل طرف کالو ناراضی جس ٹکی ہم غلام رسول دل طرف زمان دوست اکبر خان دل طرف طول تا سلام چکم زیے خوشحال ہو سے پل ڈیڑھ خیال ساتے اور پل ڈیڑھ خیال ساتے اتفاق ساتے یا ابر سارا خوشحال ہو سے بھائی ملک سید ماما ډېر ډېر سلامونه درته وایي. وعلیکم السلام. تاسو ټول زما طرف دا سلام قبول کړئ. تاسو سلامونه قبول کړئ. ماشاءالله ډېر لایک ملا شو په ویډیو چلے. دا څوک دی؟ زه ته ګورم. چا پېښ دی؟ ما پېښ دی. حسن په دې هغه ولګې دو اکاونټ نمبر ولګې دو ما ته دلته نم ټول مرګری فون نه کوي چې یار اکاؤنٹ نمبر راکا شناختی کارڈ نمبر راکا تاثر منگا انعام راکو او اعلانو نم کوی چی ایک لاکھ دو لاکھ او یو داود خان دیرا دیرا مننا اعلانی کرے چی پا کراچے کی مشرف کالونے کی تا تا پلات در کوم بلکل زدانم چی ما تا پلات در کی زدانم چی ما تا پلات راکی پا دیم نیم خوشحالا پا دی خوشحالا ہم چی زید دی لائکو گنلم اگا پا انشاءاللہ کراچے ترازی اگا پلات پا ویستا پا نم کوم انشاءاللہ دیرا دیرا مننا او ما اکاؤنٹ نمبر ٹول تو بھی اکاؤنٹ نمبر دغه سره ولي کې پاکستانيانو له جدا دي بار ملک له جدا دي چې کم انعام را لګي نو خپل زما په دې اکاؤنٹ کې جمع کی ماته میسج راشي چې پلان کې جمع کړی دا بینک زما الائیډ بینک دی اغه اکاؤنٹ دی صحیح شو خدای خوشاله ساته خپل خیال ساته ډیر سلامونه زما طرفه